ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن أكرم على الله عز وجل من بعض ملائكة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عزانو مستاسو فمخي دا قرآن عزم الشان يو آيات مبارك تلاوت كي الله فرمائي يا أيها الذين آمنوا اے ایمان والا قو انفسکم و اہلیکم نارا تاسو خپل ځانونا خپل بچان کورنۍ پامل د جهنم د اوره وساتئ خلاص یې کئ محفوظ یې کئ وقودها الناس والحجاره د جهنم ایندن چې د جهنم اور باندې بلیږي هغه انسانان او ډبرې دي د ابن ماجه حدیث دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای المؤمن اکرم علی الله عز وجل من بعض ملائکه د رسول فرمای مؤمن چې دی مسلمان چې دی د دې احترام د دې اکرام د الله په دربار کې تر بعض ملائکه پرشتو لا هم بالا دی ایزان خبرې ډیرې دي هر خبره چې دا غو ضروری هم د لازمی هم دا خو سر پیهرس چې دی آغا زمشتی د وطن حال احوال دی اولنی خبره د پیښور ده چې تقریبا یو سل یو مسلمانان پر لمانځه ولاړ شهیدان سول دویمه خبره په کوهاټ کې مدرسې کشنیان وو نو هغه دی کله کله چټۍ مټۍ ورکوي آخوا ته نهرونه و کښتۍ مشتۍ ډېرې دي تقریبا څلور پنځوس کشنیان شپږ کاله اته کاله لس کاله دولس کاله دا بچان په اوبو کې ډوب سلو او بیا تقریبا ټوټل لاشونه راوویستل دا مړه سلو څلور پنځوس بچان یو سل یو پولیس والا په پولیس لین کې او څلور پنځوس چې دي هغه کشنی ماشومان د مدرسې یو څلوېښت زما استا د کراچی او د کوټي چې کم روټ دی یا روټ دی پر دغه باندې بس چې دی هغه واوښته یا چپسو اورې واخست یا بیا په دې کې هغه مسلمانان چې دی هغه شهیدان شو عزیزانو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د ابن ماجه حدیث دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې په آخر وخت کې به زما پر امت باندې داسې مصیبتونه بلاوي غمونه راسي چې دا مصیبتونه او بلاوي نن یو مصیبت سبا بل مصیبت دا د نن مصیبت به د سبا تر مصیبت کمزوري د سبا مصیبت به تر نن تر مصیبت ډیر بالایي د بل سبا مصیبت و غم چې دی هغه به د سبا تر مصیبت اعلایي د الله رسول فرمایي د هر مؤمن به دا خیال چې په دې مصیبت په دې فتنه کې به زه تبا کیږم زه هلاکیږم دی به بچاو سي بیا به بل مصیبت راسي د به دغه خیال زه به هلاکیږم بیا به الله بچاو کی بیا بل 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 اخر کې به هغه مصیبت راسي چې بیا به دی په هغه مصیبت کې مبتلا سي د هغه مصیبت سره سره به د هم د دې دنیا خبرې چې دی هغه تمام ته ورسیږي نو په هغه کې یو خبره ده پېښور را واخله چې پولیس دی دویمه خبره ده
کوهات د چنی بچانو طالبانو حافظانو را واخلا دریمه خبره چې دا غز ما استاد شار د مسلمانانو را واخلا چې یو څلويش مسلمانان په دې کې مطلب لاړو تورس کار وسلو عبد الرحمن بابا چې دا تقریبا 300 کال مخکې تیر شوی دی 300 ول 100 دوا یا درې یا پنځه په دې کې دی وفات شوی دی تقریبا 300 کال لا به څه هم زیات لږ کم د په هغه وخت کې ویلې دي په هغه وخت کې د شعر ویلې دي ول په سبب د ظالمانو حاکمانو په سبب د ظالمانو حاکمانو ګور ور او پېښور درې واړه یو دي دی وای عبدالرحمن بابا ګور چې په هغه وخت کې بیا څه پېښ راغلی ول چې د دغه ظالم حکمران د دغه ظالم بادشاه د دې ظالم حاکم د وجه نن قبر را واخل په قبر کې ژوند د ایمان بغیر چې څومره مشکل دی قبر ور را واخل په ور کې ژوند تیرول څومره مشکل دی عبدالرحمن بابا وای وای دغه قبر را واخل ور را واخل پېښور را واخل دا درې سره سره یو دی وای غزا وشوه که ځانستای و رحمان ته به هنر گاو و خر درې واړه یو دی عبدالرحمن بابا وای به هنر سړی نه دی اسی یو مقصد یو غرض معلوم نه نه سهار معلوم نه ماشام معلوم نه ورځ معلومه میشپه معلومه به هنر په هیڅ م پویژا عبدالرحمن بابا وای به هنر سړی غوی او بودا به هنر گاو خر د ویلې د سیسلو نو به هنر سړی وو غوی وو دا بودا چې کم دی دا درې سره سره یو دی لکه قبر را واخله ور را واخله پېښور را واخله درې واړه یو دی به هنر را واخله غویی را واخله بودر را واخله درې واړه یو دی نو دا خبره عزیزانو د رښتیا او یوازې د پېښور د پاره نه ده د ټول پاکستان د پاره ده پاکستان یو غم نه په بل غم کې موږ لګیږو د یو غم خلاص ځان خلاصو په بل غم بل مصیبت کې موږ مبتلا کیږو نو به د دې خبرې حل چې دی هغه چیش دی عزیزانو پیغمبر علیه السلام فرمایلی زما امت به په آخر کې په ډېر مصیبتو باندې مبتلا سي له یوه ځان خلاص کړی په بل کې لګېدلی له یوه کډي ځان را ایستلی بل کډي ته لوېدلی نو اوس پیغمبر علیه السلام فرمایي که څوک دا غواړي چې ما ته الله رب العزت نجات راکړي نجات په دوو خبرو کې دی نجات په دا خبره کې دی د الله رسول فرمایي په داسې حال کې ځان مړ کا په داسې حال کې د تعالی مرګ راسي چې ته پر الله ایمان لرې او ته پر آخرت ایمان لرې ته مړ سي بس تا واحد علاج او نجات چې دی هغه په دې دوه خبرو کې دی پر تا باندې مصیبتونه غمونه تکلیفونه راغلي دي د دې مصیبت د خلاصون سره که ته نجات غواړې نجات یو دا دی چې پر الله بستا ایمانی دویمه خبره دا ده پر آخرت په دې ایمانی دریمه خبره دا ده د الله رسول فرمایي تالر به مرګ د ایمان په حال کې راځي که ته ځان وژنې وژنګ دا نه معنی خودکشي وکړه وژنګ دا معنی چې تالر د مرګ ټیم را ورسېدی دغه دوی خبرې به ستا سره درسره وي پر الله ایمان پر آخرت ایمان الله موږ ته ویلي دي محمد رسول الله خاتم النبیین زما نبی دی دا آخري نبی دی پر ده به ستا ایمان یې نو بیا تا ته نجات ملاویږي کنی تا ته نجات چې دی هغه نه ملاویږي بیا روایت پکې راځي عزیزان حضرت بریده رضی الله تعالی عنہ فرمایي یہ ورث پیغمبر علیہ الصلات والسلام ابن خزیمہ حدیث نقل کړی دی پیغمبر علیہ السلام حضرت بلال راو غشتي ول بلال جنت لرو لاړم یا د معراج پشپا یا په خوب کې الله جنت مشکار کړی پیغمبر علیہ السلام مبارک ورغلی ول بلال ته په جنت کې تر ما مخ تر روان وي د استاد شو د استاد چوټو ژغ چې دی هغه ما محسوسوي ما لدی ما اوریدی پتا کې کم یو داسې عمل ستا چې ته په جنت کې زما تر مخ رواني او زه شاته يم اوس په څوک وایي چې اشنو حضرت بلال تر پیغمبر علی السلام ډیر بالا دی نه نه بلال غلام دی محمد رسول الله اقا دی سیسلو محمد رسول الله نبی دی رسول دی پیغمبر دی او بلال چې دی هغه امت دی هغه د پیغمبر علی السلام خادم دی غلام دی صحابي دی نو وز دا خالص الله رب العزت ما او تا ترشکار کیه پیغمبر علی السلام بلال توای وی بلال سو جدا تعمل لره د
دول يا رسول الله. اول خبر داد چې کله هم لما ګنا وسوا زد الله رب العزت په دربار کې توبه وباسم چې الله ما ته معافي وکړه لما خطا وسوا لما غلطي وسولا. اول دویمه خبر داد چې کله زما او دس مات سي فوراً زاو داس کوم زب غیر دا او داس نه ګرځم او دا داس څخه ما بعد کوم کروټیم نو جمعات ولا نو زد برکات نه خپل کوم د او داس د پار تحیه الوضو چې کوم بلل کیږي بس دا خبرې په ما کې ستا. دا وس خبره دا د عزیزانو چې ما او تا یوازې نه دا ټول وطن ټول پاکستان به و الله ته متوجه کیږي چې یا الله د خپل وحدانیت په خاطر زموږ وطن منړی د خپل وحدانیت په خاطر د خپل عظمت په خاطر د خپل لوی په خاطر زموږ وطن پر موږ مدره زموږ وطن لمږه ما اخلا زموږ وطن مچ پکوا زموږ د وطن حفاظت ته په خپل او پر ما یا الله. نو موږ به ټول پاکستان قوم پاکستانیان دا به الله ته متوجه کیږو الله رب العزت به زما وستا مشکل لیرې کوي. صحیح سلو بل حدیث کې راځي حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي وای ما د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سو واورېدل هغه ویلې چې ما د پیغمبر علیه الصلات وسلام سو اورېدلی دي او خبره حق ده سچ ده رښتیا ده. د الله رسول فرمایي کله چا ګنا وسوه بیا دی را ولاړ سو په ښه انداز باندې اودس وکړي رالی دوه رکاته نپلې وکړلو او دا نپلې په دا خاطر وکړو چې یا الله زه پښیمانه یم زه شرمنده یم زه معافي غواړم. د الله رسول فرمایي چې کله دی سلام وګرځي الله رب العزت د ټولې ګناوې په دغه لمانځه باندې ورمعاف کړي دې ته صلات توبه چې د هغه ویل کیږي صلات توبه د توبې تر ټولو افضل ترینه طریقه چې دغه دوه رکاته لمونځ دی او داس وته راسه دوه رکاته نه پل وکړه د الله په دربار کې وژاړه دعا وکړه یا الله ماته معافي وکړه یا الله ما تعف وک د الله رسول فرمای الله رب العزت په وتا ته معافی چ د هغه وکي اوس په دې کې کوي سړی را ولاړ سو دوه کات منځه وکي د دروځي د حج د منځونه په دې نه معافيږي د زکات په دې نه معافيږي ابا کوي زما واستا ګناوي الله رب العزت را معافي د ګناو د معافي دوه د پاره د برکات نفل او په هغه کې بل خبره دا ده چې حقوق العباد یو سړی غل دی غلاوې کړې دي د یتیمانو د کونډو د مجبورو د بیوسو د بیبسو د غریب مسکینانو کورونه چې دی هغه یې لوټ کړې دي اوس پس څه چم کوي دا سړی برا ولاړېږي چې د چا څه حق دی ور باندې اول دی ورسې هغه ته دی وایي چې ماته معافي وکړه لما غلطي لما پړه لما جرم ثابت سوی دی ماته معافي وکړه. صحیح سو دا یو او بل خبره دا ده کچیر مطلب دا تا د چا حق خوړلې و مال روپی قرضه مرزه ورسه دا قرضه ور ورسه او بیا ورته ماته معافي کوه ما ستا روپۍ وځنډولې او که دې غیبت پسې کړی و بهتان پسې ویلې و بدنامي دې ورسولې وه بیا ورسه معافي ځینې وغواړه که ژوندی دی که ستا که ژوندی دی ستا در معلوم دی ورسه که نه ستا د الله رسول فرمای استغفار ورپسې وایه استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم اغفر له اللهم اغفر له دا هغه بنده له حقه به ته په دې خبرو خلاص یې چې کومې روپۍ در باندې دي نو روپۍ خو تا ته اوس دا سړی در معلوم دی ور یې وړه نه دی در معلوم بیا را ولاړ سه دا هغه روپۍ هغومره روپۍ په ده پسې صدقه کړه د الله په لاره کې غریب ته ورکړه وایي الله د پلانې دې پر مایه باندې دي نو پر مایه حق دی بیا به هغه پیسې چې تا چاته صدقه کې خیرات کې ور دې کړلې ګوندې الله رب العزت په د قیامت په ورځ تا معاف کړي نو زموږ واحد علاج دی عزیزانو هغه دا خبره ده موږ به الله ته متوجه کیږو الله رب العزت مشکل را وستلی دی دغه مشکل به یو الله ته یږدو چې الله د خپل عظمت په خاطر موږ ته تر هر څه ایمان و اسلام ځان ته خبره ده محمد رسول الله ځان ته خبره ده قرآن ځان ته خبره ده نه په دنیا کې و ما او تا ته پس له ایمان پس له د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د رسالت د قرآن د الله د وحدانیت دا خبرې پرېږده موږ ته خپل وطن محبوب دی زه هر چا ته دا وایم خپل په رنگ باندې تور مور په رنگ تور مور موږ ته محبوب ده تر هغه چا
چا آغا پرنگ باندی سپنه یا او دبل موری مرست دا خپل جونگڑا مرست دا خپل جونپڑی مرست دا خپل خیما مرست دا خپل در پدر وطن و مرست دا خپل زوریدل وطن تر طول دنیا محبوب دی آغا که نیویارک دی آغا که لندن دی آغا که بیا پا کینیڈا و استرلیا دا گر جهان ما تخپل وطن چې دغه محبوب دی د خپل وطن د پاره به دعا کوو کڅمز ما په وطن چې ظلم روان دی جبر روان دی ناکی روان ده ډیر مطلب په پای لیول باندې ظلم روان دی هغه ځان ته خبره ده خو وطن وطن دی مور مور ده پلار پلار دی خاور خاور ده صحیح سلو نو الله رب العزت زموږ وطن نه خرابوي الله رب العزت ته پېښور کې څه پولیس والا شهیدان صلاح دی شهادت قبول کی دا دغه شهادت په خاطر دی الله رب العزت زموږ وطن چې دی هغه ګل گلزار کی بیا چا په کوهات کې چې بچان حفظان یا الله غد دی دا الحمدلله رب العالمین چې دی یاد کړی وو الف لام میم ذالک الکتاب چې دی یاد کړی وو یاسین والقران چې دی یاد کړی وو عم یتسائلون چې دی یاد کړی وو قل هو الله احد چې دی یاد کړی وو یا الله دا هغه سورته په خاطر زموږ د وطن حفاظت وفرمای او دا دغه کورو چې چاته مشکل رسیدلې دي دومره اجرونه او صبرونه ورکا چې په هغه صبر باندې دی جنتونه راولاړ سي د دې مغفرت وسي او د دې وطن الله رب العزت حفاظت وفرمای بیا زموږ چې کوم دغه بس مطلب اوشتي یو یا واوشتي یا څنګه سوور واخ تر اوسه پر لاشونه نه دی ورکړي تر اوسه قریبان عجزان څونه په منډ دي اوسه په تابوت کې ورورې څه تورې ری ورکشي چې دغه ستې مړې دي بس تر کورې وېس څومره لوی مشکله خبره ده نو الله فرمایي وای چې کله پر تاسو یو مصیبت راځي دا ستاسو د خپل لاسه ستاسو د بیدینۍ د لاسه ستاسو د ګناو د لاسه ستاسو د دین پر لاره د نه تللو د وجې پر تاسو دا مصیبتونه راځي او موږ دا خبره منو اول زه پر دواړو سترګو منم په نیمه شپه یې منم پر غبرګې منم چې الله دا زما د ګناو په خاطر دا دومره لوی مشکلات دي خو هر سړی به جلا جلا و الله ته توبه ګذاره کیږو الله رب العزت به بیا زما او ستا ګناوې را معاف کړي الله به زما او ستا د وطن حفاظت چې دی هغه وکړي الله دې وکړي الله دې وکړي الله دې وکړي دا خبره ختمه شوه عزیزه بله خبره دا د عزیزانو چې دا اوس کې هر ورځ خبرې موږ اورو کافران قرآن عظیم الشان چې دی هغه سوځي سویډن کې دا اوس کې یو کافر را ولاړ سنو قرآن یې وسوځي او بیا یې ویلې بیا یې سوځم زه په دې خبره پښیمانه نه یم چې زه به قرآن نه سوځم صحیح سو اوس خبره دا د عزیزانو د الله فرمایي انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون الله فرمایي زما دعوه دادا زما وعده دادا چې د دې قران حفاظت په خپل کو نه په ملا نه په مجاهد نه په تبلیغي نه په حاجی نه په مسلمان زه په چې زه په خپل کو اڅه چې الله حفاظت کین دا کافر څنګه راولاړ سلو کافر څنګه راولاړ سلو خبره دادا دوا عرب مسلمانان دي دوا عرب دا دوا عرب مسلمانان د دې زمير د دې ایمان د الله رب العزت و دې روی زمين ته وشکار کوي او ما او ته راشکار کوي کستا د بچي د بستې د مکتب د سکول یو کتاب چا در سوزر وي تاسو چم کوي سلام دې بندوي او ام سایتو دې پرېښوي بالکل پرېښوي خو دې چم بدول او بالکل ګلمن کې دې او بالکل نو دلته چې قران سوزر وي تاسو چم کوي قران سوزل دې ته څه چم کوي بل خبره به دا درته وکم عزیزانو دا قران نه دی دا د الله کلام دی په دې کې شک نشته د الله رسول فرمایي دی وخت براسي مخصن به مسلمانان پریوزي چې سهار را پورته کیږي الله به قران پورته کړي لمځه کې څه خالص وقایا کاغذان به پاتې چې خلاصې کې دا د قیامت لوی علامه ده په قران کې به دا قران نه دی الله کلام نه خالی کاغذان به پاتې هغه ورځ روانه ده د الله رسول فرمایي د قیام تر ټولو لوی عابد هغه دی چې کم یو د قران تلاوت ډیر کوي او د الله رسول فرمایي چې کم سړی د قران تلاوت ډیر کوي د قیامت پر ورځ به دغه قران د الله په دربار کې دریږي چې د دې سړی به مغفرت فرمایي د زړه ډیر ویلم هر وخت یې ویلم پر هر موړ یې ویلم پر هر چوک یې ویلم الله رب العزت د قران شفاعت نه ردی الله رب العزت په دغه قاری چې دا کم چا قران وای د هغه الله رب العزت شفاعت چدي هغه مطلب د قران شفاعت چدي هغه الله قبول کړي د قاری چدي هغه الله وبخشي اوس خبره دا عزیزان دا کافر وای چې زه
د قران دشمن یم بالکل دشمن یو زرا شک نستا ادي قران دی وسوځی هم مسلمان وای چې زه د قران دوست یم بالکل یو زرا شک نست زموږ پر قران ایمان دی اوس خبره دا د تیرا سیمج اندازه ولګو چې دا کافر په خپل کوپر کې په خپل دشمنی کې د قران سره ډیر رښتینی نه دی آیا که مسلمان د قران د دوستی په حق راواخله د قران سره په دوستی کې ډیر رښتینی نه دی دا به مش خالي معلومه کو کافر د قران سره په دشمنی کې ډیر صادق دی آیا که مؤمن د قران سره په دوستی کې ډیر صادق دی زما فکر دا دی چې کافر تر مسلمان چې مسلمان د دوستی دعوه کوي کافر ده دشمنی دعوا کوي کافر ډیر صادق دی په دې خپل خبره کې تر مسلمان هغه څنګه دی وایي زه قران نه منم کلام الله نه منم زور راچو ماغ دی روایت چوي مسلمان وایي زه قران منم کلام منم ایمان ور باندې لرم ش عمل ور باندې لري کې نور باندې یا عمل نور باندې لرم نو معلومه دا سو چې دا هغه کافر دشمنی د قران سره د مؤمن تر دوستی ډیره زیاته ده مر صرف دا دعوا لرو چې زه قران منم ایمان ور باندې لرم لیکن عمل نور باندې کوم نو چې عمل نور باندې کوي دا قران چاته پیدا کوي ډاکټر منم نسخه منم کلینیک کو دوا منم خورم نه نو دا منل دا نه خوړل دا ګټه د کم شي ډیر نه سواو نو دلته چې زه قران منم عمل نور باندې کوم نو ماته د قران څه پیدا رسیږي نو رښتیا سو اکاپر چې دای د قران دشمن دی دای صادق دی تر مسلمان چې دای دا ول لري چې زه چی شم زه دوستم د قران زه د قران خیر خایم زه د قران مطلب زما ور سره مینه او محبت یو په دا خبره کې مر دروغ زنه بل خبره داد عزیزان چې دا ټول روی زمين ته وګرځي تر نن ورځې پر یو يهودي د عیسایانو انجیل نه دی سوځل حال دا دی يهودو نصارا سره دشمنان دي تر اوسه پر یو نصراني عیسائی تورات نه دی سوځلی چې هغه د يهودو کتاب دی بیا يهودي را ولاړیږي نصراني را ولاړیږي هغه چې شکی هغه قران سوځي ولی بیا ګر سر پر دا ګر د روی زمين را واخلی کتابونه خو ډیر څه تورات را واخله انجیل را واخله زبور را واخله د سکانو بلبل مذهبي کتابونه را واخله هغه ولی څوک نه سوځي چې قران سوځي ولی نه سوځي دا ډیر لوی نقطه ده دا پیغام دی دا پیغام دی د ګور د دنیا او انسانانو ته ولی څوک تورات او انجیل نه سوځي ولی څوک زبور او د سکانو مقدس کتاب نه سوځي او زما مقدس کتاب چې دی هغه سوځي برملای سوځي دا او بیا د انسانیت زامن چیرې دي چې د انسانیت په خاطر به هیڅ مردا پلانې کار ونه کو دوه عرب مسلمانان دي دوه عرب مسلمانان انسانان نه دي نو دوه عرب انسانان دی وسړي په خبره باندې زهریږي ولې څوک مخنیوي نه کوي ولې څوک مخنیوي نه کوي او بیا جب خبره داد عزیزانو مسلمان ولې تورات نسوځي مسلمان ولې انجیل نسوځي مسلمان ولې د سکانو د بل مذهبي کتابونه نسوځي مشت الله ویلی ته بیا نسوځي مش الله منه کړی الله مشت ویلی تاسو به د کاپیرانو بوتانو تشکنځا نه کوئ ولنو بوت چشتینو بوت خو بده خبره ده تشکنځا سړی ورته وکي لکه شیطان ته چې وکي کته مشکنځا بده خبره ده نو بوت ولې بده خبره ده الله فرمای وي ګورا کتا د کاپیرانو خدایان یان د دې بوتانو تشکنځا وکي دې بستا و خدای تشکنځا وکي او زموږ رب حقیقت دی د دې رب حقیقت نه دی صحیح سو نو کزر ولا ارسم نعوذ بالله ما ته قران دا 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 دا, دا امر نه دی کړی الله او رسول نه دی کړی چې تورات او انجیل سوځم مشته اجازه نستا لکه چې څنګه د قران سوځنګ حرام ده تورات او انجیل دم دغه سي حرام ده اچ کوم اصل تورات دی اصل انجیل دی اوس په وای چې مسلمانان بد خلک دي مسلمانان وبخړی مسلمانان چې دی هغه د دې وطن د دې دنیا د پاره د پریشانی سبب دی یاره د پریشانی سبب پته زستا تورات نسوځم تزما قران سوځي زستا انجیل نسوځم تزما انجیل سوځي تزما قران سوځي او زما په قران ستا خو نه بدې زما ستا په انجیل په تورات خو بدې نو زه څه سړی سم کته څه سړی سم صحیح سلو بیا بل خبره ده د عزیزانو دا عجب خبره نه ده چې پر دا قران یوازې علماء او طالبان دا بزرگان نیکان خلق خواب دی تا خود ټول عالم مسلمانان
پریزاده چه هر مسلمان پا دی خبر خواب آده کی گوره اے مجد دا پیشور پا پولیسی می خواب آده دا دا کوهات پا کشتی می خواب آده دا دا بلوچستان پا بس می خواب آده دا چه آقا وشتی دا پا علی وزیر می خواب آده دا تا طولی خبری مجمنو او نو پا قرآن باین دا دی خلق ولی خوانه دا بادا یو وزیر اعظم دی وزیر خارجه دی دا غسی آقا رسمی او بیان وکی چه قرآن سوزل دا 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 ولی یوازی علماء ولی علماء ستی سر پا هر خبر کی جاری او تاسو دا علماء سر ولی بلگرتیا نکوی دا یوازی دا علماء کار دی چه دیو پا قرآن خواب دی یوازی دا علماء کار دی چه اغا با دا محمد رسول اللہ پا کارتونان باندی خواب دی یوازی دا علماء طالبان و تبلیغان و کار دی چه اغا با دین باندی خواب دی تیوی نبده وطن مسلمانی معلوم سوله او دا خبر دا عزیزانو چه هر سڑه با ترخپل وسا پا دین خواب دو بیاد از ما استا خواب دیده دا از ما استا پارا دا نجات سبب دی او کتوائی چیز مسلمانیم پا قرآن خوانه بده توازه مسلمانیم پا محمد رسول الله خوانه بده توازه مسلمانیم دا اللہ پا وحدانیت خوانه بده نو بیاد تا مسلمان ویل ویل جایز دی کمر یو کابیر تا مسلمان نسو ویلی زکا کابیر چی دی آغا دا قرآن خلاف دا اللہ خلاف دا رسول خلاف صحیح سمور مسلمان نصورت ویلی نکی یو مسلمان چی نا قرآن نا اللہ نا رسول یو شیم پیزنا نا قطر بیا مسلمان ویل جایز دا بس اللہ وعدہ کردی دا قرآن محافظ زپخبل ہے دا قرآن حفاظت زپخبل لکم ہاں موتای پی امتحان کی واچھ ولو چی گر سر کنور نی کنور نی تا پا دعا کی ویلی دی چی یا اللہ پردہ یا اللہ دا کاپیران هدایت که هدایت نی تباو بربادی که ندی دی ویلی او نو بیا دستا ایمان دستا زمیر دستا اسلام چیر دی کل دی کل را ویشیجی نو لی ها زا یا اللہ پا مجھ امتحان مکو پا مجھ از ما ایش مکو مشتی با دا اللہ سر وعدا و کچی زما توبه دا زما دا گناه و دا وجه دا دوم رلوی مشکلات پا دی وطن کی روان دی او دویم خبره مجھ با دا اللہ سر وعدہ کو کستا دا کلام دا یو زور دا یو زیر دا یو بیر دا یو حرب دا یو کلمے دا یو آیات دا یو سورت حفاظت زما پسر کے دی زما دا بچانو پسر کے دی یا اللہ ستا سر از مجھ پا حق پا سچ وعدہ دا چھ مجھ با دا خپل سر دا خپل اولاد دا قرآن پر یو زور یا زیر یا حرب یا تور یا کلمہ یا آیات یا سورت مش بیا نو اسمم او کما تا په حق په سچا دا وعده د الله سره وکړه لازم اوس تا ګوره الله رب العزت د زړو مالک دی په زړو خبر دی په خله نه په زړو الله خبر دی کما تا الله ته دا وعده ورکو الله به ما او تا ته بغیر د قربانی اغمر اجرونه راکی چې څومره الله رب العزت د قران د پاره چې کم څوک سرونه ورکی څو اجر ورکی ما تا ته الله په کور کې راکی صحیح سو دا وعدہ دا چھ مرز بخپل قرآن شاعتا نپریز دو مرز بخپل دین خپل اسلام شاعتا نگرزو مرز با دا خپل محمد الرسول اللہ شاعتا نپریز دو مرز با دا اللہ وحدانیت شاعتا ندا طول خبری بمختیز دو بیا زیم بیا تیم بیا قوم دی بیا بل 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 آغا شاعتا پرتی دی آغا بیا دویما در جاور کوو اول دین بیا از ما استا وطن اول دین و اسلام بیا از ما استا تن اول دین و اسلام و قرآن بیا زما استا قوم زما استا جب زما استا ولس زما استا خبر اللہ رب العزت دے دے قرآن حفاظت پا مجھ ووینی چی مجھ پا خپل استر گووینو دا غک کافران اللہ تباہ و برباد کی که هدایت نی او داسی تباہ و برباد کی چی دا ٹول عالم کپر دا پارا اغا دا عبرت سببو گرزی اغا سبق سی دا دے ٹول کپار دا پارا چی بیا دے پاک کلام لرا سوک پا کما یا پا حقارت نعوذ باللہ و نگوری اللہ دی مستیتا تو فقرہ کی چھ مجھ دا قرآن اول کی زدکو ویو ویو عمل رباندیو کو اللہ دی تو فقرہ کی چھ ماو تا دا خپل تن دا خپل بدن دا خپل وجود دا خپل ذات دا خپل قدرت دا خپل صدی دا پر قرآن باندی قربان کو اللہ دی مجھ دا تو فقرہ کی کو ہاں اللہ دی ازمائش وسط اللہ دی ازمائش نرباندی اللہ دی امتحان نرباندی اللہ دی عزیزان دے ابن ماجی حدیث تھی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ویزا تاسو تا محجر تے ویلے صحبو تا زا تاسو تا دا چو خبرو پیشنگوئی کواما چی اللہ رب آ خبری برا جی خو اللہ رب العزتی ما تا پنارا کی چی آغا خبری را جی دا اللہ رسول فرمائی صحبو تا زا چو خبری تاسو تا کواما
دا خبری برا جز ما پا امت کی او زا پناہ غوارم دا اغا وقت سا چی دا خبری زما امت تراؤ رسیر اولا نئی خبر دا اللہ رسول فرمائی چی کل زما پا امت کی پا حشی عام اسوا عریانی عام اسوا بدکاری عام اسوا او سا اغا خبری چی زی پا پشتو کولی نسما دا عام اسوالی اللہ رسول فرمائی تاسور تا گوری چی پا دے قوم پا دے انسانانو کی اللہ رب العزت سنگ بیماری پیدا کئی دا سی بیماری با اللہ رب العزت پا دے قوم پا دے انسانانو کی راولی چی دا دے پلرو دا دے نکگانو دا دے ور نکگانو دا دے تر نکگانو دا آغا بیماری دا نامم نہیں آوری دلی دا سی بیماری با اللہ پا دے قوم کی راولی چی کلا پا دے قوم کی بدکاری عام اسولا پحشی عام اسولا شراب عام سلو نامحرم زنانا دا چا سر دا چیری دا دا چا کر دا دا خبری عام اسولا دا اللہ رسول فرمائی خالی ورطا گوری دیو بیماری تا چی اللہ پر دیت سنگا بیماری راوی دی و بیماری کی بزا یو خبر در توکم مشرب خستاسو دا طولو پا یاد دی دی مشرب چی کم ظلمن اوکرو شاید چی حجاج بن یوسف آغا ظلمن نی کرنی لال مسجد دا آغا ما شمان دا آغا ما شمانی دا آغا طالبان دا آغا طالبات چه دا وس وزلی بیا پا اسلام آباد که دا سٹورونه ندی سٹورونه دا سٹورونه دا اطول پخبل قبضه که واقصل بیا دا لاشونه پا کیشو پا میاستو میاستو آغا سٹوروالاتی سٹورونه نور کول دا دی لاشونه پراتی میاست بیدری با دی لاشونه میورو گوره در ننوره چه دا آغا چه کم انجونی دی سب او کنی بچان دی اغا ترنو نورزی ورک دی دا یو او دویم خبر دا عافیه صدیقی دا عافیه صدیقی دا او اس کے شل کال پرسو چی دا دا زوی بلال مشرب زوی دا چا تا پلاس ورک دا امریکی تا پلاس ورک ترنو نورزی اغا لتا جوندی دا پا دا شل کال نبیات سوکر پریش دی نا تیلپن نا خبر نا خط یو شی نستا دا طول دنیا مسلمانانو تا یو پیغور پریش ہوئی مشرب پریش ہوئی امریکی را تکشیش ہوئی چو نسیتی خوامون مسلمانانی از مجھوی ندیر جوش کردی نن عافیہ صدیقی پا کم حال کی دا او مشرب تر معلوم دی پا کم حال کی دی جاوی چودری دا اس کی پروگرام رو بندی کردی ہو چو مشرب پا حق بیماری کی مبتلا دی چو پا ٹول دنیا کی دا سی مریضان چی دی خالی پنزیوش کسان دی خالی پنزیوش کسان دی پر دی ٹول ری زمین پا دا او اتا عرب انسانانو که پنزیویچ کسان پا دا بیماری که مبتلا دی پا کم که چوز پرویز مشرب مبتلا دی نمره نپای دا صرف اللہ رب العزت راشکارا کئی چه کم سڑای ظلم کئی کم سڑای بد کئی کم سڑای کشنیان بچان جڑی کم چوک یتیمان و کند تبا کئی خواری دا غا انجام دا دی خبر لا چیر دی دا حشرگا میدان چیر دی پل سرات چیر دی دا جہنم ازور ور چیر دی اخلا دیر لیر دی نن پا دوبائی کی پروت ہے داغ علاج داغ بیماری چی کم دا جاوی چودری پروگرام پر کردی دی دا دیر سر چی یوں پا امریکا کی روان دی امریکی والا پر دی تحقیق کی چی دا چنگ بیماری دا بیا استنی جوڑی کردی دی بیا مشرب داغا اور تا وکڑا چی مطلب پاسپورٹ چه ده عافیه صدیقی ده امریکی ده پاره قربان کرا ده لال مسجد ده امریکی پویلو بانده تبا کئی نن آغا امریکا ده وده تویزه نور که ورس پا دوبی که پروتی خالیه پشتا نوکه ده ده اللہ رسول پرمایه آغا زمانه را روانه ده چه زما پا اومد که فحشی عام اسولا بیاده دی و بیماری تا گوره چه اللہ پرده کمی کمی بیماری مسلط کئی نن شکاره مثال ده محترم جنا پرویز مشرب ده صحیح سنو؟ او بيد الله رسول فرماي الحزيفة رضي الله تعالى عنه فرماي عن قرب اغا زمانه را روانه دا چه پر روج بانده با نامحرم زنان او سڑای زا پشتو توری دیر احتیاط کوا ما دا با پر روج بانده دا شی بدکاری کئی لکا خر خر پر دا روج بانده دا وای چه ما تا چو گوری دا شی دا اللہ رسول فرماي زما اومت پا دیر سٹیج دا رو رسیش اغا ورز را روانه دا عمر بن العاص فرمائے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تر آسا تا قیامت نرہ جی تر آسا تا قیامت نرہ جی چیز ما امت پر روڈو باندی داشی بدکاری شروع کرنی لکا حیوانان چا سرکی
صحیح سن زما امت او دا خبر ما تا په خپل سترګو باندې وینم پر هر چوک موټر ولاړ تورې شیشې هر دفتر هر افسر هر مالدار هر غړ هر ارپتی او کروڑپتی را ساغه چشکی ګرځم ما تا یې نه وینم تا خو په خوا دا خبرې پټې وې نن خو سوشل میډیا سولا هر سړی داسې رسوا کې ښکاره کوي لکه په سپینه ورځ چې ما تا لمر وینو دا د الله رسول ویلي دي دا امام ابو حنیفه نه دي ویلي دا حضرت عمر فاروق ابو بکر صدیق نه دي ویلي دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا خبر الله په موږ ولیدله بي اسماء رضی الله تعالی عنها فرمایي یحیی علیه الصلاة والسلام د چې کلا شهید کئ بیا بدکار شجوی بدکار اگر ولاړ سې چې مې وکي دا د یحیی علیه الصلاة والسلام سر پرې کې دا یو بدکار شج سر سره دا سر به ګرځي ول دا غدي چې ډیر بزرګ بیا کوله مصنف نبی شیبا روایت را نقل کړی الله رسول فرمایي چې کل اعلانیا فحش عام سولا عریانی عام سولا دا معلوم دی چې دا سړی پر دا چوکولی ولاړ دی دا معلوم دی چې دې سړی پر دا ځای باندې ولې بیره کوی شیشه یې خلاصه کړله دا معلومه ده چې دا زنانه د چا سره ولې ورسره ده دا معلومه ده چې د سهار د لمانځه پر ټیم باندې زنانې کوروله روانې دا ولې روانې دي ولې روانې دي دا د الله رسول فرمایي تاسو خالي ورته ګورئ مشتیا داسې لاره جوړ کړل چې دا جمهوریت دی دا ازادي ده ته پوهېږې کار دې پوهېږې د چا په کار به غرض نه لرې چې د چا په کار غرض نه لرې که زه را ولاړ سم نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله زه یو داسې چل وکړم چې هغه یهودیت او نصرانیت ته تاوان یې بیا دی څه چم کوي تاسو یقین وکئ چې کله د یهودیت او نصرانیت خلاف زموږ یو پروګرام بیان یې والله کې دا موبایل مخ ته پرېږدي د زورو کسانو پر ځای وسلو کسانو ته ښکاره کوي دا سلوی پروګرام روان دی نو د الله رسول فرمایي زه تاسو ته خبر درکوم هغه وخت را روان دی او زه پناه غواړم د هغه وخت هغه وخت دغه دی بدکاری عامه سوه بدکاری داسې عامه سوه چې هر سړی اوس ځان ته خپلې خبرې سلسل خبرې لري سلسل خبرې لري شادي شده سړی به هغه به په نورو نورو خبرو اخته وي یو زنانه به بچانو والا به هغه په نورو نورو خبرو اخته وي دا د الله رسول فرمایل تاسو خالي ورته ګورئ بیماری ته خالي ګورئ چې الله پر دې کوم کوم بیماری راولي دا یو دویمه خبره دا د الله رسول فرمایي چې کله زما امت را ولاړ سو هغه په قران باندې فیصلې نه کولې د قران مطابق فیصلې نه کولې حکمرانانو بادشاهانو الله رب العزت با د دې په خپل افس کې اختلاف راولي اختلاف په خپل افس کې به اختلاف راځي او چې کله کم کور کې اختلاف راغلی دی هغه کور نه دی تباسو هغه سکول او کالج یونیورسيټي نه دی تباسو هغه مدرسه او اداره نه دی تباسو چې کله اختلاف راځي زما او ستا وطن نن پر دا سټیج باندې ولاړ زما وستا وطن نن د دې سیاستدانانو د اختلاف د وجه زما وطن تباه او برباد شو دا ظالمان دی ومخه دی خدای پاک هدایت نه الله دې د غي در په در کې لکه زما شایسته وطن چې را در په در کې نن ستا ډالر لاړې کم ځای ته ورسې دی آی ایم ایف والا راغلی دی هغه شرطونه ورته کښې شول چې دا شرطونه په سل کال د منلو نه دي اوس ورته وایي پټرول په 2.5 سوه دي 150 روپۍ نور پورته کړه صحیح سلو 50 روپۍ بیا نور پورته کوي پلانای شی به پر ما خرڅوي بیا به ستا دا وطن در لکوم نن د دوی په خپل آپس کې سره جنگ دی اختلاف یې دی یو وایي چې زه باچا سم بل وایي چې زه باچا سم یو وایي زما زوی وزیر سي بل وایي زما زوی وزیر سي ورسېدلې وتې ټولو ته ورسېدلې خو د دې وطن تباهي به دا ستاسو په تاریخ کې لیکل کیږي دا بس دا به ستاسو په عمل نامه کې لیکل کیږي چې دومره شاندار خوندور وطن ستاسو د بې باکۍ د وجې ستاسو د خرطوبۍ د وجې ستاسو د بې اتفاقۍ د وجې ستاسو د اختلاف د وجې نن کم سټیج ته ورسېدلې نن موږ کم سټیج ته ورسېدلو دا د الله رسول فرمایي چې کله په قران باندې خلک فیصلې نه کوي حکمرانان فیصلې نه کوي الله په ما باندې کې اختلاف راولي هیڅ یو شی نشته بس صرف خپل ځان دی نفسا نفسی ده زه دې باچا سم زه دې وزیر سم زه دې پلانی سم زه دې پلانی سم وطن دې برباد دی وطن دې تباه دی ولس دې تباه دی عوام دې تباه دی نن ودی ته دا ټولې خبرې ورسېدلې اول به دا پی ڈی ایم والا سے پوچھتا نہیں کیج
اول بدا مشرف زرداری سپشتنه کیږي اول بدا عمران خان سپشتنه کیږي چې څه کوي یار دا مې کوم خبره شروع کړې ده د خپل ځان د پاره مې وطن په سترګو ویني چې تباسلو په سترګو ویني چې شاته را روان دی په سترګو ویني چې گزار سلو په سترګو ویني چې در په در سو ته خپل اپس کی خبره اخستې دي یو سره ایم نشاته کیږي چې یار زب شاته سم پروانه لزما غدي نه منل کیستا غدي ومنس دا وطن خو به بچاو سي دا کور خو به بچاو سي الله عزوج بر وطن بچاو کی الله دې زموږ د وطن حفاظت او پر عزیزانو کوم دعا نه کوله په خدای قسم هغه ورځ را روانه ده چې په خپل وطن کې بیا ګانای الله دې موږ ته تر هر څه ما درته ویل اول ګوره تر ایمان او ته اسلام خبره نه ده تر هر څه موږ خپل وطن چې دغه محبوب دی چې وطن جوړ روغي ما او ته اختلاف هم کولای سو پاټي هم بدلولای سو مجلسونه هم کولای سو سیاست هم سره کولای سو لیکن منګر ها د وطن په تباهي کې به ما او ته سیاست نه سره کوو د وطن په خرابي کې به ما او ته سیاست نه سره کوو دا بل دریم خبر دادا د الله رسول فرمای چې کله زما امت د الله او د رسول سره کوم وعده کړی دا هغه ماته کې الله به دشمن ور باندې مسلط کی چې څلری هغه به الله ټو هغه به د دشمن ټول جنی ویس کله چې زما امت د الله او د رسول سره وعده کړی وا د الله سره وعده دا چې ستا حکمونه به زمنم ستا اوامر به زمنم تا چې کوم خبر زمنه کړم زه هغه پرېږدم او د محمد رسول الله سره وعده دا چې تا پر سنت به زم دا وعده ده که دغه وعده مو شاته وګرځول د الله رسول فرمایي دشمن به الله پر مسلط کې دشمن زړه غوښته هغه شی به د قوم سوړې نن ما او تا هغه خبرې تر وتلی یو دشمن راغلی دی یو اټم به مې نه دی رسوړی به دا ټولې خبرې هغه ته دوری دوری کیږي په کوم ورځ اټم به په لاس ورکي لاسونه شاته را وتړل بس قرضې در معاف دي پلانې در معاف دي ش ش ش ش نو چې ته ماته قرضې را معافیې نو خو تا و غلامۍ ته ورسولو تا خو واخص المرد برباد تبا کړلو د الله رسول فرمایي چې کله زما امت د دې حکمرانان د دې بادشاهان په قران د الله او د رسول چې کوم وعده دغه شاته وګرځولا بیا به دشمن الله پر دې مسلط کوي دشمن به دې تبا کوي دشمن چې دې څلري هغه به ټول جنود د ابن ماجه حدیث ته صحیح حدیث د الله رسول فرمایي زه د قیامت په ورځ حوض کوثر ته ترتی مخکې رسیږم خو تاسو زپتی باندې ډیر فخر کوما فلا تسود وجهي عجب تور دي فلا تسود وجهي تاسو به ما نه شرمنده کوي تاسو به ما نه ناراضه کوي تاسو ما مه پریشان کوي هغه دا چې تاسو د کوپارو د يهود نصارو پر لید روان سي د الله رسول فرمایي چې کله زما امت د الله او د رسول سره وعده دا غي وګرځولا الله به دشمن پر مسلط کوي دشمن به ټول سجن وي سي ټول سمجنی وی سي بیا به چی سي خبره خبره داس ولا چې ولې ته الله او رسول پرې شول نن رااله د الله او د رسول دشمنان هغه پر تا باندې قائم سلو او د الله رسول فرمای ما م شرمنده کوي ما م رنجیده کوي ما م خواروي او ما م پریشان کوي چې تاسو ما او د الله د لارې خلاف کارونه کوي بس عزیزانو دا څو خبرې دي الله رب العزت مشته پر دې باندې عمل کول توفیق راکړي الله دې موږ نه شرمنده کړي الله دې موږ ته پر قران پر ایمان پر اسلام ژوند راکړي الله دې د بدمرغۍ او د بدقسمتۍ وساتي الله دې زموږ د وطن حفاظت د ټولو مسلمانانو دې الله حفاظت وفرمایي د افغانستان د کشمیر د عراق د ټولو مسلمانانو د مصر د شام د عرب د ټولو دې الله حفاظت وکړي خو خاص کر زما د وطن دې الله رب العزت حفاظت وکړي الله دې ویل او دې قبول منظور وکړي الله دې پر دې تور مشتمر راکړي چې موږ مرو دا وای لا اله الا الله.